بسم الله الرحمن الرحيم فين كم يلا فانا مشي لا بانا بخون كده زمان كولي كلار زير ابنا مشي لا ايه بخون يا بوري كه غني بس بارتي غني كه اوه ان شاء الله توسي فو توسي برميا شهيد تا ارسي زيد كسا سبكي ان شاء الله كزين دقي بي توسي بو انسان نظر كاو دير شي بومي توسي بو تيك توك دعوة غني تكو بداو كمان صوتي أنا من بمرة بقاطي نغصتا السلام عليكم او بس ته ته تبلیغ دې دې چینل نا مخاطب یو ټول مسافر ته دعوه سلام او سلامتی او بس لګیا یو په دې کور کې په بچو ماماد کور دې پاګه کې لګیا یو د بندوباست ته کوي اوس بو ګرون مل مونر اوسې خیر اسا چې چا نصیب وي بابو بری وچی او خپل لار بوای بس می او سره دا امر کور دې او نور سه وی یو علامو فشولا کامیاب کامران لرا تیم بر تیم تو سمو یا ان شاء الله خپل کلیپ چلو ان شاء الله دو وڑی کے غنے کلیپ تے تو سے پر امی او کو تو لائک کی او شیئر کی او یو وڑی کے غنے شیئر بو تا ڈالے گا ما او کدا اجی سے پخ پکی جی نا وا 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 دا شیر عنوان دا دے جے بدماشے پاٹو نہ مکا وا قربان دے شما جی دا بدماشے پاٹو نہ مکا وا قربان دے شما اغه دې شي چې دخل کو نه به ما ساتلې و سلام ها ډېر مې ډېر مې دو سری وړه مې مونږ نه راغلي دي د مې مونږ نه راغلي هغه کې مې مونږ نه پکې دي ها خبرې وکړو مې سلام وکړه دې دې سي سلام هغه دې دغه شروع دې ماشاءالله مې وره لګایې دا ټیګي جوړې دي وروست بو ان شاء الله دا ورو ته لګیدل دي دا پتی چې چار نصیب پکی یا وی و خپل حساب و راسي او موږ را وسه ان شاء الله می ته وړي کې ول سر نه سٹاپ کو چې خل لا ګټ شي شرط است مې هم یا فولي کوریج دی کوم او موږ را وسه دې باندې